عمر نه راځي. يا سائلي عن مذهبي وعقيدتي رزق الهدى من للهداية يسأل اسمع كلام محقق في قوله لا ينثني عنه ولا يتبدل. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما. رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. محترم سامعين، سید شاه اسماعیل رحمه الله مونږ بحث ته دې پورې کړو چې هغه د سید احمد بریلي رحمه الله سره د حج په سفر باندې لاړې او بیا 1824 کې د حج نه واپسی وکړه. شاه اسماعیل رحمه الله او سید احمد بریلي رحمه الله یو تحریک شروع او د دې تحریک پس منظر داو چې په بری صغیر پاک او هند باندې غیر اقوامو د سمودینا تسلط کړو، باغی باندې قبضه کړی و او په دغه علاقو باندې مسلمانان او د دې سره علاوه نور هغه خلک چې هغه غیر مسلمو خو وطن او علاقه دغه کوا نو د غیر اقوام چې وطن دغه نو هغه په دغه خلکو باندې ظلمونه شروع کړل او دا ظلمونه ډیر انتها ته ورسېدل. نو په دغه سلسله کې دوه قسمه تحریک شروع شو، یو تحریک د مسلمانانو او یو تحریک د مشرکینو بری صغیر یا د هندوانو. او دا د هر تحریک په دنیا کې چې هر یو تحریک وي د هغې شاته څه ناڅه پس منظر وي. نو شاه اسماعیل رحمه الله او سید احمد بریلي رحمه الله یو تحریک شروع کو ځکه چې د غیر اقوامو ظلمونه ډیر بې انتها شول. ای به خلک قتلو، هغې به خلکو باندې ظلمونه کول تر دې پورې چې د هغې کورونو باندې قبضه کړې وه. په دې وجه باندې یو تحریک شروع شو او د هغې تحریک دپاره دعوت ورکول شروع کړل، د دې دپاره چې په خلکو کې شعور راشي، اویرنس پکې راشي او دغې ته ویل کېږي دعوتي تحریک. د شاه اسماعیل او سید احمد بریلي رحمه الله او دا تحریک کله شروع شو 1824 نه، یعنی چې کله د حج نه واپس یو کړه د دواړو ملګرو دا تحریک شروع او د دغه د بارابای خلکو ته دعوت ورکو چې ګوره یو خو غیر اقوام دي او بل سره د دینه ظلمونه په خلکو باندې کوي، نو صرف د ظالم لاس نیول. ځکه حدیث کې راځي نبی علیہ السلام فرمایي انصر اخاک ظالما او مظلوما، د خپل ورور دی لاس ونیوه ظالم وي که مظلوم. نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته صحابه وي د الله رسوله د مظلوم مدد خو مونږ پیژنو، د ظالم څه مدد دی؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته وی د هغې ظلم په باره کې ورته خبر ورکړه
لاس ورله ونیوه چې یاره ته ظلم کوي ته زیاتې کوي سیواوالی کوي نو د دغې د ظلم د لاس نیولو دپاره دا تحریک شروع شو او د دې دپاره یې دعوت شروع کړو د هغې په باره کې سر سید دا لیکلي دي چې شاه اسماعیل رحمه الله خپل په تقریرونو کې خپل په وعظ کې خپل په نصیحت کې دغه د تحریک خبرې او د ظلم خبرې به یې کولې چې خلکو کې شعور پیدا شي چې یو خو غیر اقوام دي او بل تسلط یې راباندې کړ دی او درېیم چې ظلمونه او زیاتي راباندې کوي نو دا وعظ او نصیحت به یې خلکو ته کوو او خلکو کې شعور پیدا کوو چې دا ظلم او د ظالمانو لاس نیویدا وشي په دغې دعوت کې ورسره ډېر ملګري الله رب العالمین وله ورکړل نو چې کله ملګري سیوا شول شاه اسماعیل شهید رحمه الله او سید احمد بریلی رحمه الله دا دعوت 1 کال او 9 میاشتې پونې 2 سال 1 کال او 9 میاشتې دا دعوت او وعظ او نصیحت خلکو ته کو د ظلم خلاف نو خلک یې ځای په ځای جماعتونه تیار کړل دغه تحریک لپاره کسان تیار کړل نو چې کله کسان ورسره تیار شول خلک ورسره تیار شول شاه اسماعیل رحمه الله او سید احمد بریلی رحمه الله دا سوچ او فکر وکړو چې اوس مونږه د دې تحریک عملی اقدام د کوم ځای نه وکړو نو ابتدایي د سیک حکومت سره وکړه او هغې سره یې بعد جنګونه دا شروع شول په 1826 کې په دغه تحریک په عملی اقدام کې او میدان کې سید احمد بریلی رحمه الله سره د خپل رفقاو او ملګرو قدم کېښود او دغه وخت کې دوی سره 600 یا 700 کسان فیصله یې دا وکړه چې کله کوم خاص مرکز دی کوم چې تجویز کړی و دغه مرکز ته لاړ شو د هغې نه پس به د حالاتو جایزه واخلو او که چېرته حالات برابر وي خپل دا نور جماعتونه ملګري او رفقا به یو بل ځان څخه راوبلو په دغې سفر کې شاه اسماعیل رحمه الله د دغې عام تنظیم او د تبلیغي مقاصدو لپاره یو خاص کفالت ورته سید احمد بریلی رحمه الله وسپاره چې ته کفیل د دې خلکو او تا انتظامی امور چې څومره دي د دې به خاص خیال ساتي ځکه سید احمد بریلی رحمه الله ته پته وه چې شاه اسماعیل کې څومره کمالات دي دا جماعت روان شو او 3000 میله سفر وکړو او په دې لارو باندې لاړې لکه رای بریلی نه بندیل کنډ ته لاړې ګوالیار ټونګ اجمیر صحرای مانوار عمرکوټ حیدرآباد چې د سند حصه ده شکارپور کویټه کندهار او دې سره غزنی او کابل سره پېښور باندې راغلي غزنی او د کابل نه پېښور اخري هدف دا تقریبا 3000 میله ګرځي په دې سفر کې سوځېدونکې شګه صحرا وه هغه یې تېره کړه په میلونو باندې به اوبه ورته نه میلاوېدې خو د ظلم خلاف یو تحریک یې شروع کړی او دا اکثر وي چې کله یو تحریک شروع شي نو په هغې کې لوږه وي په هغې کې سفرې وي او په هغې کې هجرت وي په لاره باندې غټ سیندونه یې پار کړل او دغه رنګې دشوارګزار غرونه په هغې باندې سفرې وکړې او داسې غرونه مو چې په هغې باندې واورې پرتې وي او په 10 میاشتو کې دا مسافتو دا دوی کو او پېښور ته راورسېدل نو دا د هغه د دعوت تحریکو او دغه رنګې او د هغې تحریک دپاره بیا هجرت وکړو نو 600 کسانو ورسره نو دا د شاه اسماعیل رحمه الله او د سید احمد بریلی رحمه الله د تحریک دپاره دعوت کوششونو د ظلم خلاف او دغه رنګې بیا یې په دغې لاره کې هجرت وکړو او دا د هرې زمانې سره چې کله ظلم سیوا شي نو مسلمانان یا هر قوم هغه یو تحریک چلي لکه دا مونږ ته په هر یو صدۍ کې دا مونږ ته پته لګي او مونږ ته معلومیږي چې هوښیار خلک غیور خلک هغه د ظلم خلاف پورته کیږي او هغه یو تحریک چلي او په پرامن طریقې سره د هغې تحریک حصه جوړیږي واقول قولي هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين دعوت اهل حدیث ٹی وی ځانګړي او مستند معلوماتو باندې مبني بشمیره تعلیمي او دینی ویډیوز لپاره زموږ پاڼه سبسکرایب کړئ او زموږ د نوي